حکومت اول وسانو دا محمد عباس احرت ماشاءالله ډیر خوب مشوم دی او ماشاءالله خوب نمو غږی او راتوی چې خیبر نمو حکومت نو مرغه مینوالو ته مینوالو ډیر مونږه زوی دا سبسکرایب کړه لایک کړه چدل او دا مشوم ماشاءالله ان شاء الله چې دوه درې کال تیریږي دی به اوري اور ان شاء الله او دا تاسو دا محمد مشوم السلام